اوسه په افغانستان کې لوی او زور شکایت درلود چې د لوړو زده کړو نصاب زور دی او له همدې امله ډیری فارغین بیکاره دي. یعنی چې د زده کړو کیفیت یې په معیار او ستانډرد نه دی برابر، نو دوی هم نشي کولی چې په کور دننه یا بهر دندې پیدا کړي. خو دا دی اوس د لوړو زده کړو افغان چارواکي وایي چې نصاب یې بدل کړی دی او ټول هغه ټکي یې په پام کې نیولي دي چې نړیواله اړتیا پوره کړي. نو موږ نن پر همدې خبرې کوو چې په افغانستان کې د لوړو زده کړو نوی نصاب په رښتیا هم د کاري بازار او مارکیټ اړتیاوې پوره کوي او که نه. نو د خبرونې پیل ورزو ستاسو په نظرونو باندې کوو چې له کندهاره مو راستولی دي. د افغانستان په ډیری دولتي پوهنتونونو کې تر ډیره پر نظري درس کار کیږي او عملي برخه ډیره کمه ده، او کله چې یو څوک له پوهنتون څخه فارغیږي او ادارې ته د کار لپاره مراجعه کوي معلومه خبره ده چې هلته کاري تجربه ځینې غواړي. زما په نظر که د افغانستان په درسي کرکولم کې عملي برخه ور اضافه سي او پر دې ډیر کار وسي نو تر ډیره به مسیره تمامه سي او هغه تقاضا چې د مارکیټ ته هغه به پوره سي. کله چې زه له پوهنتون څخه فارغ کېدلم ډیری ادارو ته مې د دې لپاره مراجعه وکړه چې زه باید هلته کار وکړم، ځکه چې زه یو فارغ تحصیل ومه. نو کله چې هغوی به د کار د تجربې په اړه راته وویل چې څونه تجربه لرې، هلکه چې ما هیڅ عملي کار نه و کړی نو په ډیری ادارو کې د دې خاطر ماته کار رانه کول سو چې ما عملي زده کړې ډیر نه وي ترسره کړي. دا واضح خبره ده چې کاریکولم یا مفردات د ښوونیز مرکز د مهمو عناصرو څخه دي. دغه معیار ته په پام سره په کار ده چې د محصلینو لپاره دغه کاریکولم وخت پر وخت نوی او اپډیټ سي. زه مثال تاسو ته وایم چې موږ کومه ژورنالیزم پوهنځي کې وو، موږ ته په مفرداتو کې موضوع د ټلیفون درغلې وه، نو موږ ته په دغه موضوع کې ګرامبل او د هغه وخت هغه څرخي ټلیفون وایي چې دا په خپل ډیر زور کاریکولم دی. زړه مواد په داسې حال کې چې دا محل اتیا سلنه ژورنالیزم پر سمارټ فون ولاړ دی. په کار خدای د سمارټ فون د مسولینو ته ویل څه خو دا زه ویلی سم چې په ځینو برخو کې کاریکولم دیش کاله شاته دی. نو په کار دا چې د نړۍ د پرمختګونو سره څنګ پر څنګ کاریکولم هر وخت نوی سی اپډیټ سي ترڅو نوی معلومات مسولین ترلاسه کړي ترڅو سیالي په وکړي د نړۍ سره. کور مودان له دغه نظرونو چې را لیکل مو ورزو د کابل پوهنتون د حقوق او سیاسي علومو د پوهنځي محصل حبیب الله خیبر را سره ستجی توصل دی په ټلیفون باندې. خیبر صاحب د څلورم کال محصل دی. نو ښاغلی خیبر، د لوړو زده کړو په نوي نصاب کې څه دي چې په خوا کې په پخواني هغه کې نه و؟ سلامونه تاسو او درنو لیدونکو ته. لوړو زده کړو فکر نه کوم اګلی صفوي چې کوم نوي څه دی وګصیږي. کله چې موږ د نوي انصاف تکتنه کوو یا ګورو تاسې کوم څه نشو پکې لیدلی چې په هغه کې د عملي ژوند او د زده کړو ترمنځ تړاو سنجول شوی وي، او تر څنګ یې په ډېره یا په لوړه سطح باندې په چیزي کې برخه باندې فوکس شوی دی او هیڅ وخت عملي برخه ته پام نه دی شوی. د هندوستان هم نظرونه ورکړل همدا برخه ده یا همدا ستونزه ده چې بیا همدا فارغ شوي ځوان محصلین د کار مارکیټ کې د کارموندنې په مارکیټ کې کمپټیشن نشي کولای. یو مثال راکړئ. یو مثال کراکې مهرباني. وام یو مثال کراکې لطفاً. ښه، اګه څه فهم موږ ویلی شو اوس هم د کابل پانتون د وی پانځي د یز کولای شي چې د خپل خوخه استادان راغلي او دلته ورته ځانګړي مضمون ایجاد کړي او هغه بیا تدریس شي. زه د خپل پانځي یو مثال درکوم. هغه دا چې موږ د کابل پانتون د سیاسي علومو د پوهنځي د اداره او ډیپلوماسي د رښتې کوم چې د دې برخې هغه کاري د برخې تاثیرات رسمن د هیواد په سیاسي پرستیج باندې تاثیر کوي. موږ په وروستي سمستر کې یو لس مضمون وایو کوم چې پوهنځي ته پاتې کیږي. نو پر څنګ دي هیڅ عملی ژوند ته پکې پام نه دی شوی. پر څنګ دي موږ تاسو کوی کو کنه لېواله څه باندې څوک چې ډیپلوماټان نوزي یا هغه رشته چې پکې ډیپلوماټان نوزل کیږي او ته پام کیږي او دغه کسان موږ مخکې د ونه کوله چې د هیواد په سیاسي پرستی باندې اغیز کوي. او مننه خبر سي تاسو سره او سيد کابل پوهنتون یو استاد پرلیک دی، د کابل پوهنتون استاد مجيب احمد زاي پر انټرنټ را سره وصل دی. احمد زاي صاحب، زه نه پوهیږم چې تاسو د خیبر صاحب خبره واورید کنه. هغه وایي چې څه پکې نه دی بدل شوی. تاسو وایي چې نصاب بدل شوی دی، څه ډول بدل شوی دی؟ سلامونه او یکه هله تاسو ته او تاسو د ټلویزیون د سکرین لمخه ټول اوریدونکو او لیدونکو ته
هو ما د خیبر جان پښتنې واورېدلې تر ډیره بریده زه د خیبر سره همغږی نه یم، ځکه چې د کابل پانتون له تیرو دوه کلونو راهیسې په داسې یو نوي سیستم کار کوي چې هغه په او بي ای یعنی پر نتایجو ولاړ سیستم ده، او محصل اوس د زده کړو په محور کې ده. معنا دا چې اوس استاد د تدریس محور نه ده، بلکې ډیر فوکس یا د توجه مرکز محصلین ګرځېدلي، او هر وخت هغه محصلین چې زموږ له پانځو نه فارغ شوي دي نو موږ له هغوی نه پوښتن پاڼې ورلیږو او د هغوی نظریات له ځان سره راخلو او په خپلو کریکولمونو کې جیب جی کوو تر څو د بازار یا د مارکیټ تقاضا موږ وکړو سو په ښه توګه سره ډکه کړو. نو ستاسو دغه بدلونونه به په بازار کې له کارموندنې سره له یو محصل سره څه ډول مرسته وکړي؟ او بي داسې یو سیستم ده چې نړیوال سیستم ده، په ټوله دنیا کې همدا او بي سیستم تطبیقیږي، او همدا ده چې نړیوال مارکیټ یا د درېمې نړۍ مارکیټونه هم د اول او دومې نړۍ په خلکو باندې ډک دي. د بیلګې په ډول که مالیزیا ته لاړ سو، له 2008 کال پخوا د مالیزیا محصلینو نس کولای چې نړیوال مارکیټو کې ځان ته وظایف پیدا کړي، مګر په 2015 کال کې هغوی وکړل چې دغه سیستم تطبیق کړي په ښه ډول سره او نړیوال مارکیټ کې ځان ته ځای پیدا کړي او کار او بار وکړي. په دغه نصاب نوي کولو کې مو کومو ټکو ته پام کړی دی؟ څلور شیان موږ مد نظر نیول دي. یو دا چې په بازار کې مو نیډ اسمنت کړی دی، د ضرورتو پوښتنه مو کړې دولتي کارمندان نه، موسسات نه، په هر هغه ځای کې زموږ یا زب زخپل د چاپیریال ساتنې پانځي استاد ما د چاپیریال په اړه مو ټول هغه ارګان نه چې زیاده خل دي چاپیریال ساتنې سره په هغه ادارو کې مل کارکونکو سره نړیوالو او ملي او بینللي ارګانونو سره مرکې کړې دي، هلته تللي پوښتن پاڼې مو وروړې دي تر څو موږ وکولای شو څنګه کولای شو د مارکیټ یا بازار تقاضا پوره کړو. مننه ژوندۍ وسه احمد زای سپتا سره سره پات شي لګ لنډې د می تورزو بیر ترستنی کوو او بیا به تاسو نور ځوابونه هم واورو. ژوندۍ وسه سره سره وسه د بی بی سی پښتو نړۍ د وخت ستاسو غږ ته یو ځل بیا راغلی. نن پر لوړو زده کړو خبرې کوو، پر کیفیت، معیار او دا چې د کاري بازار اړتیاوې پوره کولی شي او کنه. البته د لوړو زده کړو نصاب یادوو. نو پر همدې له بېلابېلو دوستانو سره خبرې کوو او له ټولنیزو شبکو هم ستاسو نظرونه راسره دي، راسره پاتې شئ چې خپلونه تر پایه راسره وګورئ. ورځو لومړی کندهار ته، له هغه ځایه یو نظر ګورو چې زموږ دوستانو را لېږلی دی. د افغانستان په پوهنتونونو کې په ټولو ولایتونو کې یو درسي نصاب دی. هغه درسي نصاب محصلینو ته چې ویل کېږي، درس ورته ویل کېږي. په اکثرو ولایتونو کې، په خاص توګه زه به کندهار یاد کړم، دلته محصلینو ته د عملي کار زده کړې نشته. که څه هم په کندهار پوهنتون کې یو د کار مرکز د جر وخت څخه پرانستل شوی دی، خو بیا هم د درسي نصاب په برخه کې دغه تر څنګ دغسې د عملي کار او برخه نسته. تر څو محصلین چې کله په هر برخه کې فارغ کیږي، هغه چې بیا یو ځای ته ځي، دغه څخه د کاري تجربه غوښتنه ونیسي او هغه وکولای شي چې پر هغه زده کړو چې د کړي دي پر هغه باندې بسنه وکړي او د هلته کار پیل کړي. نو دغه نیمګړتیا په پانتونو کې ستا چې د عملي کار برخه ډیره ضعیفه ده، یا پر نشتی حساب ده، یا هم ډیره کمزورې ده په ډیرو پانتونو کې. مننه له دغه نظره. بیرته ورزو د کابل پوهنتون استاد مجیب احمدزی ته چې په سکایپ را سره دی. احمدزی صاحب، تاسو مخکې یادونه کوله چې څلورو ټکو ته مو پام کړی دی. یو مو په بازار کې د اړتیا پر اساس ارزونه کړې ده، دا نور درې څه وو؟ نور درې دا زموږ هغه محصلین چې فارغ شوي دي. موږ یو ډیټابیس جوړ کړی دی آنلاین. په کال کې دوه ځلې موږ له خپلو فارغینو سره په آنلاین ډول د هغوی نظریات پوښتو، له هغوی نه غواړو هر هغه څه چې غوښتل مشکل سره په دولتي یا په غیر دولتي ارګانونو کې مخامخ شوی دي، هغه د زور ټکی د لمک سره شریکي. موږ کولای شو هغه په خ ډول سره بیرته خپل کریکولم کې ځای په ځای کو. د بیلګې په ډول په تیرو کلونو کې موږ اداره او مدیریت په خپل کریکولم کې نه درلود، مګر اوس مهال موږ اداره او مدیریت په خپل کریکولم کې لرو. موږ مدیریتي مزامین نه لرو. کمپیوټر یا نوې ټکنالوژي په خوا په کریکولم کې نه، اوس په کریکولم کې ستا. کومه چیرته درس کاله په خامه قیسه کوو، نو حالت به یو ټایپست نه ناستو چې هر هغه مکتوبونه او هر شین به ټایپ کوله. مګر اوس
یوازې هغه څوک چې مدیر وي یا کارمند وي هغه خپل د ټول کارونه خپل کوي، هم مدیریتي کارونه کوي او هم هغه د ټکنالوژي کارونه خپل مختولي. ها بله دریم مهرباني وکړئ. دریم ټکی دا چې موږ زو خپل په هغه مربوطه یا زیربت اورګانونو باندې ګرځو، د هغولو په خوانوي مامورینو څخه پښتنې کوو، لوغه څخه پښتن پانیم جوړې کړې دي، یو خاص فارمټ لري، هغه ورلو پښتنه کوي چې آیا زموږ فارغین څومره کولای شي ستاسو د ادارې خلا ډاکه کړي، آیا دا کولای شي د ادارې خلا ډاکړي او کنه شي کولای، کنه شي کولای کوم ټکی د کمبوت پایستا چې موږ ته ویل شي هغه موږ خپل کریکولم کې ځای په ځای کو. او څلورم ټکی دا چې موږ نظریات په سوشل میډیا باندې د خپل ټولو همکارانو خپل ټولو وطنوالو څخه راخلو چې کوم ټکی باید د نننی اثر یا په دیپ په یوستمه پیړۍ کې باید د افغانستان د تحصیلات په نوی نصاب کې ځای په ځای شي، ترڅو وکولای شو چې نصاب مو زموږ محصلین نړیوال بازار ته هم لاره پیدا کړي او وکولای شي چې په نړیوال بازار کې هم رقابت وکړي. مننه احمد زای صاحب، را سره اوسه مزار شریف ته ورزو. لاغه زای امینه سلیمی را سره د ټلیفون پر کرخه ده. امینه جان خپل محصله ده، امینه جان کله چې پانتون ختم کړي فکر کوي په اسانۍ به دند عمومي؟ د سلام په وړاندې کولو سره نړۍ مننه څنګه مو چې یادونه وکړه. البته که چېرته د خپل ځان څخه یادونه وکړم، مختلفه باید ویم کله چې نوی نصاب او یا هم بدلېږي باید هغه د یوې اساس پالیسۍ سره سم تعین کړي چې همدارنګه د زمان د تقاضاو سره سمه وغه چیزې چې نن ورځ په پوهنتونونو کې شتون لري نورو درنو هم ورته اشاره وکړله، هغومره چې باید په عملي چارو کار کړل شوی وای نه دی شوی او هغوم دا چې باید دوی برخه په پام کړل شوی وای نه دی شوی او همدارنګه زیاتره دلته ممکن په سمیت کار کوي او په کیفیت هغوم دا کار نه کوي. که چېرته همداسې چې ممکن زه فارغېږم په هر حال نیمګړتیاوې شتون لري، که چېرته همداسې دوام پیدا کړي زه فکر نه کوم چې دا به د کار بازار ته ګټه ورسوي. ځکه حتی داسې کارونه شته دي چې خپله استادان جوړوي او د هغه څخه موږ ته درس راکوي. نو ستاسو په نظر دغه دومره چې ډاډه نه یاست چې کار به عمومي، یو دلیل ستاسو په نظر د عملي کار یا د عملي تجربې نشتوالی دی؟ بله دقیقاً او دا هغه چیزی چې زیاتره محصلین ورسره مخ دي او د همدې څخه سرچه کوي او دا هغه ستونزه ده چې ټول ورسره مخ دي او غوښتنې مو دا دي چې باید نوي نصاب کې دا هلته پام کې ونیول شي تر څو ځوانانو کولی شي د هغه کمښت سره چې مخ دي دا هواره شي او مختلف شي. نو ستاسو په نظر کومو بدلونونو ته اړتیا شته د عملي کار او تجربې پرته؟ نور داسې څه احمد زای صاحب کولی شي کېدای شي ستاسو غږ واوري چې هغوی بېرته له خپلو همکارانو سره شریک کړي چې په راتلونکي هغو ټکو ته پام ونیسي؟ څه دي؟ نړۍ مننه څنګه مو چې یادونه وکړه، باید عملي کار ډېر وکړل شي او همدارنګه په کیفیت ډېر کار وکړل شي د کمیت په ځای او هغه کسانو ساتل شي چې واقعا مسلکي اوسي. ممکن موږ په پوهنتون کې داسې سکتر هم ولولو چې هغه استاد د فارغېدو څخه ممکن یو کس وایي چې خو هغه خپله چکر جوړوي او د هغه څخه موږ ته درس راکړه. دا هغه څه دي چې زیاتره ورسره مخ دي او اکثرا ستونزې هم دي. مننه مینه جان، ژوندۍ وسې مینه سلیمی له مزار شریفه وه. ورزو ننګرهار ته د پوهنتون استاد دولت خان امرخیل په ټلیفون راسره دی. امرخیل صاحب، پخوا نیوه کې دا وي چې د لوړو زده کړو نصاب زوړ دی، نوي کتابونه او چپترونه نشته، لکه چې مو واورېدل په خپرونه کې، او د استادانو پوهه او وړتیا هومره نه ده چې باید وي. نصاب خو دا دی نوی شو، د احمدزي صاحب په وینا څومره د دې نورو ستونزو غم خوړل شوی دی ستاسې په نظر؟ السلام علیکم. دا خو مطلب دوی وی چې موږ اپډیټ کړل دا او څومره چې مارکیټ سره ریلیټډ په کار کې څومره چې مارکیټ برابر په کار دی، یعنی محصول چې فارغیږي په کار کې هغه د خپل د کلچر سره مطابق دی، نشنل کلچر سره. موږ اکثر بدبختی دا چې مخکینی چپټر دی او یا چې دی کړي تاسو ګورئ نو کتاب نه ټیچ کیږي، دوی چپټر ټیچ کوي چپټر کې چې د نیم کنټینټ سم نه، یعنی هغه نیمې موضوعګانې هم پکې نه وي. نو دې سره چې دا محصول چې کله مارکیټ ته وځي هغه په هېڅ باندې نه پوهېږي، دا غټ مشکل دلته ده ورسره. دویم حتی چې دوی کله فارغېږي هغه مونوګراف یا تیسیس چې لیکي د دې لپاره موږ د پلیجرزم سیستم په افغانستان کې نه لرو. نو د دولتي پوهنتونونو چې د شخصي پوهنتونو محصلینو نه مونوګراف واخلي صرف تاریخ پکې بدل کړي هغه ته سبمټ کوي او د دولتي نه چې د شخصي پوهنتونو ته راوړل کېږي. او تاسو ته چیرته د ټیپ هغه وګورئ چپټر وګورئ نو پخې کې موږ فل حلم یو چپټر کې عربي لرو، فارسي لرو، انګلیش لرو، پښتو لرو،
یعنی په یو ژبه باندې روان تر اوسه پورې جوابونه د مینه د سوالو په جواب کې بس داسې وایم چې په خو موږ هم د انټرنشپ په نوم یو کورس درلود چې هغه اساسي کورس ته نه دری کریډیټا په خو مهال به انټرنشپ یوازې په نوم باندې او صرف نمرې به دغه سر کول کې لکه په خواني مکتب کې یو مضمون د تهذیب په نوم نو اوس په هغه ډول سر نه ده اوس موږ له دولتي او ملي او بینلي ارګانونو سره تفاهمنامې امضا کړې دي موږ خپل محصلین د شپږو میاشتو لپاره هغوی تور معرف کوو له هغوی سره په عملی بڼه کار کوي هر هغه څه چې دلته په تیوریز د کوي هلته په عملی بڼه پلي کوي او هغه څه چې دوی له نور مشکلات سره مخامخ کیږي هلته کار کوي زه دا منم چې موږ ټول محصلین نس کول مثلا په 15 کې 300 نفر محصلین په یو دوره کې فارغي کې 300 محصلین دولت دا گنجائش نه لري دا ظرفیت نه لري چې جذب کړي هلته کې خو موږ بیرته په خپل 15 کې د هغوی لپاره نوی پروګرامونه لرو نوی برنامه لرو چې څنګه وکولی سو غوی ته د انټرنشپ پروګرام په خپل پانتون کې تطبیق کو او سل په سره د ماسلین لدین خبر کو مننه مزه او به خچ وخت ډیر کم دی ما ویلی چې درې پښتنې بد نه وکم خو متاسفانه چې د وخت لکه مال لامل نه شم کولای درنه ورزو پر ټولنیزو شبکو هم دوستانو پر دې موضوع باندې خپل نظرونه را سره شریک کړي دي یو څو د جرج د ترواله ما لومړی نظر د بی بی پلوشي حیات دی هغه وایي نصاب باید نه وشي خو سخت نشي لنوي نصاب سره تر هر څه مخکې باید استادان بلد وي دوهم نظر زموږ د نور بلد دوست کمین ایوبی دی چې هغه لیکي اصول د هر درسي نصاب باید ستل درې یا پنځو کلونو بدل شي او ټول پرمختګونه پکې په نظر کې ونیول شي نو خبرونه مو د نړۍ د وخت سره هم دومره و هر چی چې آرام خوشاله خوندي وسی کوم خبرونه پوره نه ویلې دي او غواړي په خپل وخت کې وګوري کولی شي موږ په اړه سر وکړا کوي هلته یې لیدل شي او لته څو ټول دوستانو مننه چې نظرونه مورالي کړي وي یا په خبرونه کې برخه سره وکړو خو وخت